ختم دا قرآن دے اللہ اللہ فیصل دا رحمان دے اللہ اللہ فیصل دا رحمان دے سوچ کبھی تلاوت اللہ اللہ ربی وربی رحمت اللہ اللہ ربی وربی رحمت اللہ تمگ گران دے اللہ اللہ فیصل دا رحمان دے ختم دا قرآن دے اللہ اللہ مبارک رونو دستر بندی دائی عبید اللہ چین الخوشائی والد محتارم پرینازی عبید اللہ چین الخوشائی والد محتارم پرینازی دارو جہانو یہ کامیابی دا مبارک رونو دستر بندی دا تعلیم القرآن کی خوشحالی دا مبارک رونو دستر بندی دا پشاگردانو چڑیر محبوب دے بارک اللہ سے پکی موجود دے پشاگردانو چڑیر محبوب دے محمود الحسن پکی موجود دے نام اللہ طرفنا مبارک صرف پانستا سے دا دین مکمل دا آئے مبارک چلا دا دا تکمیل دا دین زیر دے او خوشخبری دا چی صرف دے امت تا ملاو شوے دے چی دا امت بللی چیگ پا دے نامہ چی دا امت محمدیہ دا علا صاحبها الصلاة والسلام دے نوڑان دے ایک سی امت تا دا اعزاز نہ دے ملا اللہ کے احکامات رسول اللہ کے فرامین کی روشنی میں جمع کیا ہے امام بخاری کون ہے میں تھوڑا اس کے تعارف پہ بات کر کے عظمت قرآن پر بات کرنے لگا ہوں رسول اللہ نے دعا دی تھی اپنے زمانے میں صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم لوگوں تین زمانے بہتر ہیں نمبر ایک میرا زمانہ نمبر دو صحابہ کا زمانہ نمبر تین صحابہ کے شاگرد تابعین کا زمانہ یہ تین زمانہ اچھا ماننا یہ اہل حق کا نظریہ ہے یہ نظریہ امام بخاری نے بیان کیا ہے اور امام بخاری رحمہ اللہ صحیح بخاری میں ایسی ایسی روایات ایسی ایسی باتیں ایسے ایسے ابواب لائے ہیں جس سے پتہ چلتا ہے امام بخاری کا نظریہ اہل حق کے ساتھ کیا ہے اہل حق کے ساتھ کس بنیاد پہ امام بخاری معاملات رکھتے ہیں قاریان دي کله چې په ځو دا خصوص دي کله چې د دین علاوه سره د بیا د فکر کوشي هغه کوشي چې د داغینه قاریان دي دا غیبت څه دي دا نوی پروګرام او دا څه زمونږ
زمونږ ډېر نهضت کلني مهمان خصوصي ډېر معروف عالم دین حضرت مولانا مفتي شهاب الدین پخپلزی صاحب دعوت برکاتهم العالیه چې هغه کې بیکې د ختم نبوت امیر هم دی او کوم چې د هلال کمیټې کوم دغه د مشر هم دی او بل عالم چې ډېر اسماعیل خان راغلی حضرت مولانا مفتي عبدالواحد قریشي صاحب دعوت برکاتهم العالیه عالم اتحاد اهل سنت والجماعت د هغې امیر هغې صوبه خیر الرسا امیر هم دی د هغې په برکت سره دا پروګرام چې دی شوی دی